بياكل بدليجي زلونا مبدلوي وي ايه بياكل بدليجي زلونا مبدلوي وي زارا يارن بغي كي كلكو نسي. السلام عليكم جراني منوالو زين ستاسو نيلمغول منوالو زمون يو پير بيا في خبر كي شو دا چي پدي كي من سرا ديدار ملتاني دا پدي كي من سرا سدرانور دا پدي كي من سرا جانگير خان دي منوالو پدي كي من سرا سنگران دي اتران دي منوالو دا زمون دير خشو دا تاس راش يو گوري دير خون بتي واخلي مرګرو دا په 9 10 11 تاریخ باندې دا جمعه خالی اتوار مینوالو دا په صبرینا سلیما کې دا موږ ټول بس تاسو انتظار کوو زموږ شو کتوله به لازمی راځي مرګرو زموږ د شو نوم څه دی د نوي کال توفه نو زه په کې یو خبر وکم نوي کال د خیر سره روان دی نو زما طرف نه دي تاسو ټولو ته دا نوی کال په اډوانس کې ډېر ډېر مبارک شي خدای پاک دې تاسو باندې دا نوی کال په ډېر خوشحالو سره تیر کړي.